د سپین بولدک ولسوالۍ د علماو شورا مشر او غړو له کندهار والي سره وکتل. په یاد لیدنه کې دغه ولسوالۍ کې د خلکو پر تګ راتګ، د سوداګریزو توکو پر لېږد رالېږد او ګڼ شمېر نور موضوعاتو بحث او خبرې وسوې. ولایتي مقام کې د سپین بولدک ولسوالۍ د ابتدایي محکمې مسؤول شیخ مولوي دوست محمد صاحب، د سپین بولدک د علماو شورا رئیس شیخ مولوي محمد ادریس صاحب، د سپین بولدک د علماو شورا مرستیال شیخ مولوي فیض الباري آغا، حاجي قاري آغا صاحب، د سپین بولدک د علماو شورا مالی او اداري مسؤول الحاج مولوي مطیع الله محمود صاحب، او د سپین بولدک ولسوالۍ کمیسار مولوي نور الباقی احمد صاحب له کندهار والي محترم اجمل الله صاحب سره وکتل. په پیل کې راغلو شیخو کرامو د سپین بولدک چمن پر لار د تګ راتګ، د سوداګریزو توکو د لېږد رالېږد، د برېښنایي تذکرو د مرکز جوړېدو، د پانګې اچونې په موخه د صنعتي پارک جوړېدو، ترانسپورټ، برېښنا، یو شمېر نور برخو کې د سپین بولدک ولسوالۍ د خلکو او سوداګرو ستونزې او غوښتنې له کندهار والي سره شریکې کړې او غوښتنه وکړه تر څو په یادو برخو کې د ولایتي اداره دې ولسوالۍ ته ځانګړې پاملرنه ولري. کندهار والي دې ټول ته شرغلاست وایي او مننه وکړه چې د ولس اساسي ستونزې او غوښتنې له ولایتي ادارې سره شریکوي. محترم حاجي ملا صاحب د هرې ستونزې او غوښتنې اړوند هر اړخیزه معلومات او د سو اجراتو په اړه هر اړخیزه معلومات یو په یو له دوی سره شریک کړل او ډاډ وړاندې کړ چې یادې ستونزې او غوښتنې به ډېر ژر له اړوندو مسؤلینو سره شریک کړي تر څو ژر تر ژره ورته رسېدنه وکړي.